بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بيولوجي اي بي سي ريزلت چې دی هغه نن ناغه نو زه په خپل سواتي ما نو زه د سوات د ريزلت په باره کې خبر وکم چې کم ريزلت چې راغله نه هغه اوریج دی. اوریج مطلب دا دی چې خده خو بد نه دی. نو کم کسان چې کامیاب شوي دي په اے گریډ باندې راغلي یا اے ون گریډ نه هغوی ته مبارکي مبارک شي. خو چې کم کسان چې دي هغه پاتې شوي دي یا ستاسو پیپر پیل دی نو تاسو بوج دسي چلو کوي چې هفته یا دوه هفته بعد چې دی ستاسو سپلیمنټری اگزام به شروع شي. دغه سپلیمنټری اگزام به تقریبا ستاسو یو نیمه میاشت بعد وي. نو تاسو خامخا سپلیمنټری اگزام له چې دی دوباره داخله وکړئ. د هغې وجه دا ده چې مخکې به خلکو ډېر زیات سبق نه وي، اوس هر سړی چې دی هغه سبق وایي. نو مطلب دا دی څلور کاله بعد یا پنځه کاله بعد چې کله تاسو ډیګري والی نه تاسو به خامخا نوکریانو ته زور کوئ. نو د هغې دپاره به تاسو داسې چل کوئ چې تاسو به مختلف ټیسټونه ورکوئ. چې کله تاسو په یوزي کې ټیسټ ورکوئ نو خلک په ډېر زیات وي، تعداد بس یې وایي، هر سړی به ټیسټ ورکوي. نو په دغه نوکریانو به چې ټیسټونو کې بیا دا چلی چې د لسم نمبر یې د دولسم نمبر یې ستاسو چې کومه ډیګري ده د هغې نمبر یې او ورسره ورسره د ټیسټ نمبر یې. نو دا ټولې چې دي دا بیا کاونټ کوي، د دې بیا یو پرسنټیج راوباسي چې د چا پرسنټیج سیواو یا اګریګیټ سیواو. نو هغه کس چې دی هغه چې دی بیا نوکری ورکوي. نو یو نمبر دوه نمبر یا درې نمبر باندې خلک چې دی به نوکری په دې ټیسټونو کې چې دی دی بل نه چې دی وروسته پاتې شي. نو تاسو سب اگزام ورکوي اکثر بدی کې نمبر چې دی سیوا کیږي، سو دو سو ایک سو پچاس پورې بدی کې نمبر سیوا کیږي. نو تاسو ضرور امتحان ورکوئ. خبر اس کا تاسو علاقان یہ زمانہ ویڈیو گو رہی پکور کی تاسو خوریانی ناغولم داخلی ہو گئی سب لی اگزام دوبارہ زکر چیز ڈیر زیادہ زور دے نمبر تاسو کمی راشی. نو عروس تو بیا تاسو مسئلہ زکر چیز سب لی اگزام تاسو سم دس ور کولے شی بدی کی بیا ڈیر زیادہ ٹائم نہیں ٹائم پکی زکا نہیں چی بوٹ حدا ہر سا رینج کول چی دے بیا ڈیر زیادہ گران شی دا عمر مسئلہ پکی مراشی عروس تاسو نشی کولے. نو کہ دو درې زر روپے تاسو نو تاوان شی پاوخ پانے تاسو تنگ شی او وروسته به تاسو وروسته به تاسو ډېر زیات هیلپ چې دی هغه به درکوي. نو ټول پیپر خو مه کینسلوئ، یو پیپر یا دوه پیپر یې په آرټس کې کینسل کوي. که په فزیکس کم پیپر چې دی نو یو پاکې تیوري یو پکې پرابلم پاکې نمبر ډېرې زیاتې جوړېږي. بیالوجي چې دا نه هغه صرف تیوري ده. که پرس که څوک انجینئرنګ والے په میس کې نمبر کمی نو هغه چې دی ټیوشن ونیسئ اوکے والا یو میاشت والا ټیوشن کوي میاشت بعد کېدای شي چې دی بیا پیپري. نو باقی چې ډېر خپل نمبر چې دی هغه جوړېږي. نیو ځل بیا چې کم کسان کامیاب شوي دي هغه ته مبارکي. چې کم نه دي نو حوصله مه بیلئ، انشاءالله به بلکې به تاسو کامیاب شي. تھینک یو ډېر مننه.